قسم په خدای چې دا کرونا مرونه نه دا خاصه غپته زویم چې دا کانو بارانونه در باندې خدایونه کې دا کانو د اور بارانونه در باندې خدایونه کې ظالمانه دا کم ظلم او زیاتی تاسو شروع کړی دروځي د برګي میاشته وګوره او تاسو دې ظلم او دې زیاتی ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ټول ملګرو سلامونه ملګرو دا پسیار تیر دا کم ماشوم خکاری دانن یو بل ماشوم پرون قتل شوه دی اپل از رک شو پرون لاش میلاو شو زهران دنج په پاکستان کې قتلونه کی یو خاص کر ماشومان مری هغه ماشومان چې کم سے کم یاد اتو کالو یاد لاسو کالو یاد پینځل شپاړو کالو پور ماشومان مری او د تپوس پختنې سوکنيشته پولیس پر کاروي خو په منډه تړلو کې قاتلم گرفتار کی زمنګ د پاکستان عدالت بالکل د پروتوکول سره با عزت برې کی زه پوهېږم نه چې دا کومه سلسله روانه ده دا کومه لوبه روانه ده انصاف نشته په زمونږ په عدالتونو کې قسم په خدای انصاف نشته پته نه لګي چې دا څه سیستم روان دی څه لوبه روانه ده اخر کله به په پاکستان کې انصاف راځي کله به یو غریب ته انصاف ملاویږي غریب غریب د انصاف د پاره چې وقفه خو غریب ته انصاف نه ملاویږي ظالم ظلم کوي ورسته ورځ په ظلم کې په ترقه روان دي او غریب او مسكين ورسته ورځ په حقیقت روان دي د ظلم خلاف د اواز او تول کوچو کې نو غل یا خونیو کې یا ملک په ستريقه دا غمق نه اخوا کی زه حیران دیم چې دا کوم لوبه په پاکستان کې روانه ده دا ویډیو شیر کړي اعلی احکام ته ورسوي پولیس افسران ته ورسوي غټو خدو درانو ته سوال کوم چې دا داسې قسمه خلکو ته بالکل ډاری کې شوټ کوي عدالت تم مو جوړوي چې پوښه چې قاتل دو قاتل اعتراف وکړي چې دا قتل ما کړی دي نو بیا غته د صبر او عدالت د قضې قطاره ولي ولي په بجیلینو کې رزق خره ختموي ولي په بجیلینو کې روټه ختموي ډایرک ورل سره او قصه ختموي ډیر مننه ملګرو دا ویډیو چې سونم شیر کولی شي مهربانيو کې خاص د الله رضا لپاره مخ کې شیر کې چې دې ماشوم ته انصاف ملوشي ډېر مننه والسلام.